पहले कार से टिक दी। बिल्कुल यार से टिक दीजिए। लखियाल सरो से کلی خلکو دا دوانا مجرمان ستاسو هم دا دی کلی دی خود حیرانتیا خبر دادا چه تاسو ٹولو کیا دی شناخت ہی سو کم نشکولے دیشی تاسو دے مڑو شناخہ تکڑے شہر واقعی دازم میں دکلی کسان لے دی دل تا پر اطلو بائن تاسو دیر تکلیف کو ستاسو دیر دیرہ میرا بانی تکلیف دیکھ دا تکلیف سخہ برا دا تیر اخدا دا مڑی و پلاوارسو کے خق ہے رینجر آفیسر قبر آغاز زمان دورونا لاوارسا خق کو او زبا دا اغا پورا خاندان تون دغا سی بے کفن خاخوما شرازی نو بیا غد چانه اجازت نا اخلی نا نا پریده پریده ویدتا اینا پریده او نو دا بلبل دو رینجر افیسر خور دا پکواس پن کس پیا سدی ہوئے کنزل دیو کل زمون یار تر کنزل کل
آخر د رینجر آفیسر اوخی دی لگا ډیرا گرمی خوب خوری کنا ویتری نن بز ستا د عزت و د غیرت جنازه هم ستا د سترګو مخ کې وباسم Thank you.
ظلم دا غر ریسا ریسا نکلے شو نو دے مڑو سا زمانہ پارم یو کبرو کل پختو رے نن بزتا جوان دے نا پریک دم جلات خانا اے نمخ کے جزد افل خاندان دا مرگ بدل غستو دا پارا تاسو نوم او نفر وکه کما ما ته ووایه چې ستاسو سپیډ باندې جلاد خان چېرته دی جلاد خان ته رسېدو دپاره به تاته اول د جلاد خان ضرور سره ډغره وای پکار وي بیا خپل مرګ دپاره تیار شې ځکه چې د ببرک د انتقام نور ستاسو په سر راپرېوتو والی دی پور اشر کتو نفس بیام ستا پا اکل پردے پردی دی دا سخکاری جستا مرد دما دلا سننا دے او آغم دے لا سننا Thank you.
ببري ما سر دغر والو ترا غلو پپ کلا دغر شو بهر یو کندر دے کال تک دا خپل مړي خپل شي غنده غنم به دل پکار دی غنم به دل پکار دی تا پلار تا پوراست کے زمکا او جائدات ندی پریخو دے انتقام پریخے دے انتقام اغه اور کی سما د خانه دان سوته دلی دی اغه نه زیات دغه د اغه خانه دان کی مری سوزه اغرز بما چکلت زوان چا دا زنجیرونه مات کے We'll be right back.
نازک بدن نازک خیالونا درنا بیاو سم خوبونا نازک بدن نازک خیالونا درنا بیاو سم خوبونا دگولو لخت یاما بس بابا ما تیگما ساپ دیدن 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 کلا مریگما ساپ دیدن کلا مریگما غفوریم او پا غوصه کی گرم تنوریم دا سوک ناما کولا دی چه زمان پا انساب کتاب کی بی وقت کی گلو غفولو جنه جنه نا رنا بایا کمچ دا ظلم دیتی روکی دا من رنا کورول تراغلی دا نسلی ایڈره نا ده دکات والی ده خلکو ده خلی آوازی ما ده چا ده خلی نوڑای چی تاسو خلکو پا دی کدامنو که جمع کولی دیر خو ستا خو دیر خلی کوکی ده اتو خو ده خلی خلینا لالونا دوره لالونا شاباش ما تا خو ننو بدگی ده چی تا خو دیر زبردست تکریر که یا لکا دوری خلاصو ده دی نابلی لکونتر ده وزاری خو لگی پریکه ما خو تاسو سره ټوکې کولې زه خو یو غریبه او ټوکې غوندې جینۍ یمه خو دې دپاره ما معاف کوي ما معاف کوي ما معاف کوي ¡Suscríbete al canal!
دو منٹوں کے دننا دننا آغا جنہیں مخا مخران نغلا مونگا دوارا رونا بدا کل خارا سرا خاور جا پکور کی اور لگولو والا اخبل اور کی پخبل اوسوا دی جلات خانا ما ہو جا جنہیں تا مخا مخرات لو دفارا ویلیو خجور تا پوڑے مخفل زان پیغ لگنی قادر خانا تاریخی داسی چستاز و پکور کم پلی مور خور سرا امتا سلوک کوئی آب بودا نکا سما دیو تا ختم کر مبیاد آغا جنہ پتا با سوخ ہے دوی پیار بم پتا خید آغا جنہ
تا ته د دې نه تپوس کولو هېڅ ضرورت نشته. زه راغلم ما نه تپوس وکړه. ها نو دا هغه معمولي چینه ده کومه چې ما سره ډګره والو د پاره خانه دلته راغلې ده. او جلا خانه ستا د ظلمونو داستان خپل اخبار کې دنیا ته ښودو د پاره زه دلته راغلم. قسما دې جنای ته د خپل آس مخکې دومره منډې ورکړه چې دې ته دا پته ولګي چې د دې کلي خلک زموږ مخکې خپل سرونه څنګه ټیټ ساتي. مخکې کا دومره ظلم مه کوه جلاب خانه. ظلم چې حد نه زیات شي نو پخپله یې ختم شي. دا ظلم دومره په اسانه ختمېدی نه شي بختورې. که ته دا ظلم ختمول غواړې نو بیا دومره یاد ساته چې ته به یو نوی ببری بیا پیدا کړې. نو بیا ځه هماغه ځای باندې زما انتظار کوه. تا د ظلم داستان به زه ستا د دې زوی نه شروع کوم کوم چې تا دې شریفې جنیا پسې لګولې دي. مونږ به تر څو پورې به جلاد خان ظلمونه تېرو که نن هم تا دا زنځیرونه مات نه کړل هغه مظلومه جینۍ دې جلاد خان د ظلم نه بچ نه کړه نو زه به تا ته ژوند ونه بخم. Thank you.
دشمنانو پتا به پخپله ولګي. اوس تا ته د کم وخت انتظار دی خورې. ما مادر نه قربان شه، ته خو بالکل د پلار په شانې خورې. ته دې کور ته بوزه او نظر ورله کوس کا، او زه لږ دشمن سره ملاقات کوم. نو راځمه. زما د خور ویشتلو کوشش کولو والا زما د ګولۍ نه خبر جوړیږي که هغه زما سکه پلار والې نه وي. خو زه سکه غړانګه په پرې کېدو نه پټي ټولو ماته سکون میلاویږي. لالا د خپل پلار په شان اړیمار نه اړیمار اس او طاقتور نه طاقتور سر زه خپل قدمونو کې ټیټ لیدل غواړم. شاباش بچے، تب زمانم ضرور روخانہ کے. ہاں جی، استاذ زوی قاسم استاذ نو پخاورو کیو لڑن نو لڑلو دا گورے جی ہند مخ نے د گل شکر میاش جوڑے شوی دا دشمنان د دپ مخ باندې دم رکن دی جوڑی کری دی جی چې د مخ نے ناصر پور انوچا جوڑے شوی دا. بکواس بنکا زمه بنکم تاسو شروع کی داس پیر کا لپاتا زما د زوی دا حالت چا جوړ کړی دی. زه تا نه تپوس کوم څوک دی هغه. خلاص بند کړه، مونږ خو دا خپل قتل کېدو والا رپورټ چرې پولیس کې نه دی درج کړی، او ته زمونږ د دشمنۍ داستان خپل اخبار کې چاپ کړې. زمونږ دشمنانو مخکې زمونږ سر کته کې لګیا. تاسو زما مطلب پوه نشئ مورې. مور تا په مطلب ډېره ښه پوه شوه. که چېرې تا پولیس ته اطلاع ورکړه نو زموږ مینه په نفرت کې بدله شي. نفرت کې آو. Okay.
جال ما د خپل مور مقصد نه نشي لري کولای. دا د دنیا نه او چتول لپاره کادر خان راغلی ده ببرکه. دا د ببرک ته مرګ خوب لیدل والا په خپل هم ژوندی دی شي پاتې کېدی. وایه چې ستا د مرګ نه په ستا مړ وجود چا په پته ولګم. جوړ خو زه تا د خپل نور قاسم قدمونو ته بوزم. څوک چې تا د دې جنۍ په وجه د مرګ خولې ته دا وژلو کوشش کړی و. کته دا هغه بغیر ته سړی روړې بیا تاته نن به تم په خپل خپو دې دنه واپس کړې. تاسو شو خبره دې نه نه پکدا خبره ډیره شرمېدلې ده او خبره ډیره پنيت ده. اخر څه خبره ده؟ زما مطلب دا دی چې ببرک تاسو ګرم ګرم ناکامه او واپس شوري شوري کور ته ولېږلو. زما مطلب دا دی که تاسو حکم کوئ نو زه به د ببرک د دښمنۍ حساب کتاب همېش لپاره بند کړم. نه، د ببرک د دښمنۍ په کاسه کې ولېږه چې جلاد خان به د هغه پوره خاندان تباه کړي او د هغه کلی به خاورو سره خاورې کړي. انسپکټر صاحب، تاسو دلته؟ او جی، د پرس رپورټر رڼا رپورټ د قانون سترګې پرانستې. د غرونو کله سترګې غړېدلې دي انسپکټر صاحب. د مطلب خبره کوه، ما سره وخت نشته. واقعی چې تاسو اوس وخت ډېر کم دی جلاد خانه. موږ ته پرس رپورټر رڼا ویلي دي چې دلته څومره جنګ جګړې کټلونه وال ټکول کېږي د کومې چې قانون تاړو رپورټ نه ملاوېږي هغه ستا په وجه باندې کېږي. د کومې ثبوت چې ستا دا زخمي زوی دی. زه تپوس کوم څنګه زخمي شوی دی ستا زوی؟ څه دښمني ده ستا چا سره؟ آس که چېرته د خپلې ملا نه خپل مالک راوغورځي انسپکټر صاحب دا هغه ته دښمني خو نشي ویلی. او انسپکټره، ما او زما ورور اسونه ځغلول چې دی راپرېوتو او زخمي شو. دا څه له دروغو یې سر خوړلې یا؟ دی ټیک وایي جی، دی بالکل ټیک وایي. نور د څه جواب پکار دی انسپکټره؟ نه، خو دومره ضرور یاد لره جلا خانه چې د قانون لاسونه ډېر اوږده وي. راځه، که دړون لاسونه ډېر هم اوږده شي نو بیا هم هغه ته د امسا د ورځ پېښېږي. که رڼا ستا امسا جوړه شي نو بیا به زه هغه رڼا همېشه د پاره.
دی چنه ولی ویلا مغاسه څنګه چې تا د لور په شان ته یو مور لا دوکا ورکړه مور تا او تما مور تا ما تا ته ویلی وو که چېرې تا زموږ د دښمنۍ په باره کې پولیس ته وې نو زموږ مینه په نفرت کې بدله شي اوس په دې کور کې ته یو ساعت نشې تېرولی ته څه کوې مورې څه خو به د دې کوره لاړه شم ولې دومره یاد لرې دشمنی هغه اور دی چې کله هم نه مړ کېږي دشمنی هغه عذاب دی چې کله هم نه رکېږي اور دشمنی هغه کتاب دی چې کله هم نه ختمېږي میاندې خو د خپلو زامنو د خاطره خپل جون هم په دو باندې لګوي ته څنګه مورې چې خپل زوی په خپله د دشمنۍ په اور کې سوځې هغه هم په هغه اور کې په کوم اور کې چې د لرګو په ځای د انسانانو اډونه سوځي او نسلونه ختم شي اوس وجودونه سوځېږي یا نسلونه ختمېږي دا اور اوس لګېدلی دی او دا اور به اوس زموږ د دشمن په وینه باندې مړ کېږي ته دې ځای نه تلی شې زه درته یم ته دې ځای نه تلی شې ماما د دشمن په وړاندې زموږ پوزه پرې کول وله دې غدارې جینۍ ته تا پناه ولې ورکړې ده د دې ځمکې په سینه باندې د وینو سره لوبو کولو نه منې کولو والا تا غداره نه د امن علمبرداره ویلی شي ببرکه او ستا د امن علمبرداره ستا د ماما لور ده د دې مطلب دا دی چې د بزدلې کوم سبب دې ما ته ښودلو هغه تا ته وښودلو ماما د علم رڼا وای ببرکه ها رڼا به زما هېڅ دپاره ختم کم کومه رڼا چې زما خاندان دپاره پیغور جوړ شي که تا سره د خپل خاندان د عزت هم دومره خیال دی نو بیا لاړ شه او د خپل پلار د قتل انتقام واخله نه داسې نشي کېدی ماما نشي کېدی ای مورې مورې زما ماما او ستا رور چاته چې زه ماما ماما وایم هغه نن ستا د ببرک شریک جوړ شو هغه هغه اخبار والا جینۍ ته پناه ورکول نه علاوه ما ته نن د پلار د قتل بدل نه اخېستو پیغور راکړی دی تا راته ووایه که زما پلار وژلی شوی دی نو دومره لوی راستا ما نه پټولې ساتلی دی اڅوک دی مورې چې د چا د یارې تا ببرک په شان زوی پیدا کول نه پس هم هغه راز پټ ساتلی دی حکمه مجبوری ده مورې چې تا په شونډو چپ لګېدلی دی تا ته دې قسمې مورې تا ته دې زما په سر قسمې چې ووایه تا د مور په لاره کې هېڅ مجبوري نه وه د فرض دا دیوالو بچې د پلار قاتلانو ته سزا ورکولو نه مخکې ته د دې ورده به قرض پوره کړې ته به زما د خاوند د مرګ بدل اخېستو نه مخکې دې پاکه ځمکه باندې ظلم کولو والو نه انتقام واخلې انتقام شلو کالو نه کم سمګلران بارډر نه اخوا غلا رسي اول به تو هغه ختمه هغې نه پس به ته د خپل پلار قتل بدل اخېستو اتاره به که دا خبره یې مورې نو نن نه پس د بارډر ټولو محافظانو ته چټي ورکا نن نه پس به ستا ببرک د بارډر جوړ دې محافظ وي د ګیدړ سلو کالو ژوند نه دا زمري یو ورځ ژوند ډېر ښه وي که ببرک په بارډر باندې زموږ غنمې څارولو پیغام رالېږلی دی نو اوس به په هغه بارډر باندې ایټم بم با د هغه مرګ جوړېږي ایټم بم ایټم بم د بختورې زوی ببرک او زما جوړ شوی ایټم بم Thank you.
چې دې بادر نه هر یو څه مګلر د پورې اوړېدو کوشش وکړو نو هغه د ببرک ګولۍ نښې نه هېڅ چېرې نه بچ کېږي. ما ته اټم بم وایي بچړې، او که چېرې دې اټم بم ته ستا یوه ګولۍ هم ولګېده نو ستا بارډر دا ټول پولیس به مرګ په خوب ودی شي. ستاسو په شان سمګلران د مرګ په خوب د کول دپاره ما د خپل شهید پلار وردي اچولې ده. دې وردې عزت ساتلو دپاره که ما ته ستاسو په شان سل سمګلران هم وجل پرېوتو نو زه به وژنم، زه به وژنم. خلکو سرونه ښکته کولو والا نن خپل سر ټیټ کړی دی ولاړ دی. دا نه د کوم بلا نوم دی چې ستا غونې سمګلر غنم د بارډر نه تېر ده که دا هغې قیامت نوم دی ببرک. خو ته یارېږم جلاد خانه، که چېرې ستا جوړ شوی اټم بم ناکام راغلی دی نو ببرک په خپلو پښو باندې کور ته نه دی تللی، په کټ مې لیږلی دی. ژوندی اوسې اټم بم، تر څو پورې چې ستا دهشت قائم وي نو زه به ټول عمر په آرام تېرم. خوش به ما ته آرام اله ملاوېږي چې په خپله مقابله کښې راتلو والا ببرک د خپلو پښو لاندې ټخړې کما. خلک خو په کامیابۍ جشن کوي، نن به زه ستا په ناکامۍ کې شروع. Thank you.
مرگ دے تائرے تا اگورا بھوڑا ندا پوئی شا چستا آخری وقت رہو رزے دو مرگ او جون خود خودے پلاس کے دے قاسم خانا خدای دعوی چکے نو خوری ری بشے نو نن باول مونگ تا ختم کو بھوڑا او ستا دا رنا بد خپل بستر زینت چور کو زینت بکواس بنگا رنا پوری رسے دو دپارا بتا زما پمبر وجود تیرے گے تا مر وجود خورسول کم گران کار دے بڑا اس خستا پشابان تستا خورے بس رکھن نشتا جا پتا قط باندے چھے تا دیر فکر کولو کنا اب رکھ خود ما پشابان دے نشتا وہ کلم چھے وینی وینی تا آواز ور کرے دے اگر دا غرد سر نہ عمرہ رسے دے لیدا نبی آواز کا خپل ببرک تا دے مونگ ستا جون پا مرک کے بدلے ہو لگی آئی ببرک بیوینی رشتے کا ماتی امشینو بیا جوڑی دے شک قادر خانہ تماما او د خوری جګړه په خپل ځای او د دشمن دشمنی په خپل ځای نو بیا نن به زه ستا او ستا ډېر رشته دارانو په وینو باندې دا میدان سور کړم او ستا دشمنی به همیشه لپاره ختمه کړم ببرکه مڑی کلی پا کلی گرزولی دی خود دی پلار جلات خان دا یرے دا وجنا آگی خکولو دا پارا چامالا زہرانکو زہرانکو نو بیا بنن دا جلات خان دا سرو مر وجودن پا دی ریڑا کی زی مورے اور دا ریڑا با دا جلات خان دا دوارا زمن پر آخکو راخکو جلات خان تا رسائی مرکش ہے زمن ما دے دا پارا چوندی واپس ترو لے گل چستا دا لور وادا ماستا کی گی نو ڈولے بدتے ہو چتائی چھنی کری دی دشمن ستا دا سڑو مڑی زمان دا جوڑو پا زہر آلی گلی دی اور دا نکاہ نیٹے گوختے دا داغا دا چولت داغا پدیز دمکا کی جوندے خاکم
جوڑے زما په نوم راغلی دی بابا او اوس به ببرک د مرګ په خوب باندې زیږي کومه لرشه بابا لرشه ندا بچی دا به سوچ کی راشی ته داسې وکړه ته لاړ شه آرام وکړه ډېره ښه ده مورې زه چېرته یم ته خپل کور کې بچی شکر کوه چې ستا ځان بچ شو زما ژوند خو بچ شو خو که چېرې زما دا آس خپل نه وي خوړېدلی نو زمانه به د ببرک پوره خاندان نه وي بچ شوې دې دپاره چې زه د جلاد خان لور یم که ته د جلاد خان لور یې نو بیا به نن دې کور نه ستا مړ وجود دي ببرکه مورې دا زموږ مېلمنه ده او مېلمه که دشمن هم وي هغې خدمت او حفاظت کول د پښتون شان وي مخکې شه او معافي وغواړه زما د مېلمنې نه دا مېلمنه نه دا زموږ د دشمن عزت دی او د دشمن دا عزت به زه نن خاوره کې میلاو کړم ستا داسې ونه کړو نو مور به خپل ځان بې اولاده کړي مورې نورم وی راته او خبرم نه منې مخکې شه او معافي وغواړه دې نه ما معاف که دشمنې اوس به ته یو ښه انسان پېژندې ښه په حفاظت دا به د دې کور ته ورسې ببرکه ها دواله
شوي نو زبه در پیاد کما کور تر آغلی میلمه حفاظت کول تا هر پختون شان ده تو ده دیو کی چاگه دشمن ولی نوی هنا دون خود تا جلاد خانی تو دا سخکاری چه غلک دی جبه دا بل چارو ری دا دا دشمن نا تا انسانیت جادو او انسانیت پتا که نا تا بابرک که ده چاچه ده دشمن لور تاله پا حفاظت بانه واپس راوسته سوک چه زما ده دشمن طرفداری کهی نو بیا آغا زما ده گولو نخ جوریگی کاغا که زما سکل لور ولی نوی خدای چه دکور خبره پر کور که پاده شوا زدر نو زم دکم دیوه نا چه کور تا او لگی نو بیاغ دیوه مرکور پکار دی تا مرد پکار دی مرد پل بچی اخری ناغن خامار جور شی مان خامار جور شو بدا خامار دخل دشمن یو یو بچی جون
کہ دشمن تاوان سرد فوج حملہ کا دشمن زما پکور کے پیدا شوے ہو زما زوے قادر تا دشمن پا خبرو کے راہ ہو اور زما خلاف چھو خوبا آغا بغیرتا پکول ناسون ختم کو دیر دیکھو کہ یو زوان تو ہم دا سے کول پکاروی وزب تعالی نر گنما چی کم ارواز تا دا ببرک نوم و نخرو ککی تا غد لاس لگی دلی تا غنا پتو گلو تو غلو بانے تمباو پل انتقام تازہ ساتی جلات خانا خدای خبر چه آقا بزا ما مخطا کل رازی پلم بچ تیل واچه نور نورم زیاد شی نو بیا لار شا او ببرک دتا پیغام ورکا که چری آقا زان تزوان وی نو زما آت آقا تر منزا مقابله فیصله کولو دا پاره ده تکلی نبار آقا ویران کندر تراچی چرت چې زما او د هغه تر منځ اخلاصي والا څوک نه وي بل ځان ساده ټوپک ګوټې راوړو څه ضرورت دی بچړې دا مرگ طول سامان خو دل تر مخ که نپروت ده نو بیا چه ده پا ده اصله که ده کمی اصله مرگ ده خواه خوی و چه پکا خدا خبر چه زستا ده آخری خواهش ولی پوره کن تا ما شمان آخری خواهش تا غی پلار پوره که بجوده تا پا حق که با هم دا خوی چه تا زما پر اخفو گره خفل سر تیٹ کا او دا سر کٹ کی دے خوشی اولی سا پشان غدار تا تیتی دے نشی غدار سر تیتی گی تو صرف آغا خدای پوران دے کم چه طول جہان پیدا کرے دا غل تک نیون تو پھولو والا جرم چی پاغ در بار کی توا غستی دا نو ہم تا دوائے غستی دا جا اگر جرم پا خوب کی دا ایٹم بم بابا کی سر چپتی او کدا خبر دا نو نن و دا ایٹم بم بسلوم کتای تمبم خلاص شو نو تبم جونده نپاته که گی بجوده Thank you.
دومره زخمونه چې تا د ببرک په بدن باندې لګوري دي دا زیاتې ګولۍ به زه ستا په سینه باندې وروم زما لور زما وینه او طرفداري زما د دشمن ببرک نه زما د رور قاتل او د دې ملک وفر دشمن بنکا ای دوارو سر خوبا چا گورا تلار شد آغا پیسا پوڑر بندو با سکا کما چی دکلی خلقو کرا تاری نظر آوانت نن ما خپل لور سره دا ټول کلی دې د پاره راوستې دې خورې چې ته به د دوی خبره ومنې او مورې خپل زوی خو تا د دشمنۍ په اور کې وغورځولو خو د دې نورو میاندو زامن بچ کا کوم بچ جلاد خان د لاس بې ګناه وژلی شي صرف یو ځل د کلي خلکو سره لاړه شه او د جلاد خان خلاف پولیس تانه کې رپورټ درج کا بیا سپوئی شم او د جلاد خان سپی
ته ستاسو د خلکو فیصله منظوره ده. زه خپل زوی دپاره او ستاسو زامنو د خاطره تاڼې ته تللو له تیار یم. کومه چې د ټمپم مالک جلاد خان سره د غارې والو سره روانه وه. پرېږدم درته پرېږدم. څه ډېره کږه غونده کښې راته ښکارې. جګو لږه زما مخېتوب ګډوه. دا سب بکواس کہہ لی گیا ہے داستا کے دو والے ان گور دا ببرکھا ببرک آغا ببرک خمانی مر دا جلاد خان پپو کے پرتو لے دے دل کم ببرک خبرے کے کھڑا نن شل کاله مخکې چې کم ببرک خپل خاندان بربادی انتقام اغستو لپاره تللی و هغه چې نن واپس رالو نو خپل خاندان په خپله ظلم په نښه یې کړو. دا ته د کوم کتاب کیسه بیانې بوډی؟ ما ته هیڅ پته نشته. دومره راته پته ده چې کله زه دا مین صاحب ګوټه کوم نو زما مالک جلاد خان به په خپله یخ شي. نو بیا د ټولو نه اول زما پسینه ګولۍ ښخه که ببرکه ولې چې د خپلې خور واده مې ستا غوندې بېغیرته سره په کولو باندې دا ړومبی غلطي خو ما کړې وه. دې ته هېڅ مه وایه وروره. دې نه هغه تور خامار جوړ شو چې په وخت راتللو باندې خپل بچي په خپله یې وخوري. غلی شه ببرکه. ولې شه دا خر بچی تا خو مونږ هېر کړي یو که نه کېدی شي چې د دې وینې په خوشبوی تا ته خپل یاد شي. تاش واپس را معاف کا. نه نه خزا خاوند ته سزا نه دوا ورکی سرتاج معافی ما نه نه دې سړي نه وغواړه چا چې شل کاله ستا خزا زوی خپلې سینې سره لګولي او ته هغې په بدل کښې هغه وجل غواړې. دلاور خانه لوره ما معاف کا د خدای دپاره ما معاف کا. اوښي خو همېشه دپاره د خور خاوندانو ته سره ټیټې ولاړ وي ببرکه وروره. معافی ما نه نه دغه جنۍ نه وغواړه او په سر ورته لاس را کاږه کومه چې ستا کېدو والی انګور ده. خدای دپاره ما معاف کړه بچې. که خپل انګور د کونډېدو نه بچ کول غواړې نو تا چې د خپله لاسه خپل زوی جلاد خان ته حواله کړی دی هغه واپس راوله واپس راوله. زما زوی دی؟ او ببرک زمونږ زوی دی زمونږ خپل زوی دی. اخ تورې د دې مطلب دا دی چې جلاد خان زما یاداش ختم کړي او زما د لاسه یې زما خاندان تباه کولو کوشش کړی دی. اوس په جلاد خان د ببرک د انتقام نه هېڅوک بچ نه کړی شي هېڅوک بچ نه کړی شي.
او زما شمار نه پس هغه آسونه منډې وهي او هغه رسی به رو رو کمیږي او څنګه چې رسی کمیږي داسې ستا د ایرو تن نه ظلمونه تا نه مخکې فرعون او نمرود او شداد هم کړي دي جلاد خانه نه هغې پاتې شوي دي او نه به څه پاتې کېږي دې نه مخکې چې څوک زما فرعونیت ختم کړي زه به هغه د خپل ځان نه مخکې ختم کړم یو زیره پاره کول پکار وی زما یاداش اوس واپس راغې جلاد خانه ته زما پلارې اوس په ذاتی نه خپل حساب کتاب اخلم زما جوړ شوی ایټم بم نه کتو رینجر افیسر جوړ شوی میا ساته چې زه به ستا په مرګ کې ډېر وخت نه اخلم کاسما خبردار چې څوک هم مخکې رانه شي یعنې ستاسو د مشر مرګ به زما د لاسه لیکلی وي وغورځوئ وسله نه نه دې سالم سما باندې سما انکور ګډه کړې ده دا زما ښکار دی دې بچو ژوندې نه پرېږدم دا دې سړي سره دوره زړه دښمني نه ده انکل څومره چې زما ده زما مور ده ته په شرافت خولو خولو پخپله مړه شوله نن نن به ده ته د شیشه خولو دپاره نه د ده د سترګو وړاندې زه ګډېږم تا د انتقام سره سره به دته هم عبرت حاصل شي نه به دې بیا د غلې سمګلنګ کولی شي او نه به د چا قتل خولی شي او نه به د چا لور خور په زبرستی باندې ګډولی شي ستا مینه کوم بچی داسې ونه کړي هغه بچی داسې ونه کړي Thank you.
تاسو په وجه زما لور مړه شوه زه به تاسو ژوندي نه پرېږدم جلاد خانه تاسو د رینجر آفیسر ببرک نه د غلې سمګلره ټمبم جوړ کړې یم اول تا دا خبره یېره کړې وه هر کله چې ټمبم وشوي نزان صدق جوڑے دو والا تمام برباد کی رٹو کا خان پا موجود گئی کے سو کم پجلات خان لاس نشیو چا تولے شاباش بخوا اخرا لے نن بزد ببرک دا خاندان یو یو سنے ختموں ما بوری ستاو نن پوری ما دا امن طول باغیان دا کلم پا زور باندے وجل نن بیزا دا توپک پا گولے باندے ولم Thank you.
Come on.